السلام علیکم ملګرو، محمد عامر د بابر اعظم د وکټ نه پس خپل سلیبریشن کړی دی. کې کې کټ کړی تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری هم جی. محمد عامر په دی پی ایس ایل کې ډیر زیات اګریشن شو کوي، ډیره زیاته غوسه ښایي، خاص کر د بابر اعظم خلاف، خاص کر د شاداب خلاف، خاص کر د محمد رضوان خلاف، د دی ټیمانو خلاف چې میچ د ملتان سلطان، د اسلام آباد یونایټیډ خلاف، یا د پشاور زلمی خلاف چې کله میچ، نو محمد عامر ډیر زیات اګریشن شو کوي جی دغه کلاډیانو خلاف. د محمد عامر ډیر زیات فینس اوس هم شته دی، واغه مرګری ما لوي چې د محمد عامر خلاف خبره مکه وجنو. ما محمد عامر خلاف خو زه خبره نه کوم، اصل کې خبره دار محمد عامر خپل د انټرنیشنل کرکټ نه ریټایرمنټ اعلان کړو. اوس ټایم چې مزبا او وقار یونس د پاکستان کوچیزو، او ورسره اغه ټایم سرفراز کیپټن، او اغه ټایم کې محمد عامر د ریټایرمنټ اعلان کړو جی. کې کراچی کینګ ټیم چې کم دی، وسیم اکرم کوچ دی، وسیم اکرم شو، شعیب ملک شو، محمد عامر شو، دا چې کم دی دا بابر اعظم ل ډیر زیات بنیت دی. بابر اعظم د مختلف شو کې خبرې هم کړې دي، او بابر اعظم چې کراچی کینګ ټیم پریخې دی هغه د وسیم اکرم د لاسه پریخلې دی جی. د شعیب ملک، د محمد عامر، د اماد وسیم دا سوچ ته چې مونږ بابر اعظم د ټیم نه بهر کړیو جی. اماد وسیم خو بیا هم په دې پی ایس ایل کې ډېر ښه پرفارمنس وکړو، هغه حق ته چې هغه ټیم ته راشي. خو شعیب ملک او محمد عامر چانس ځکه نه جوړیږي که تاسو وګورئ په دی پی ایس ایل کې یو نوی بالر هم احسان الله راغو جی. د کراچی کینګ او د ملتان سلطان چې کم میچ اوسه ټیم چې احسان الله بیټنګ لره وتلو، نو تاسو به کتلي وي هغه ویډیو راغلی هم و چې احمد وسیم بالر ته وي چې دی بڑوالا وي، دی بڑوالا فل بال مکو بونسر ولو کجی، مطلب گزار پیو کا ہیلمٹ باندې احسان الله خلاف لکه بڑوای ولو جی. تاسو باغه ویډیو کتلی هم وي د احمد وسیم خبره کې اچ کړي و، دا دوم رجی بغو ساتي، دوم رکی نه ساتي په زړه کې، دوم ر بنیتی شو کې احمد وسیم شو. احمد وسیم خو نور خیر داسې سنه، خو محمد عامر ډیر زیات اګریشن شو کې د دغه خلکو خلاف، د رضوان خلاف، د شاداب خلاف، کم چې د پاکستان کرکټ ټیم شاهین افریدی خلاف، کم چې د پاکستان کرکټ ټیم کرنٹ حصہ دغه کلاډیانو خلاف. د محمد عامر چانس په پاکستان کرکټ ټیم کې جوړیږي هم نو، بل اگر ریټایرمنٹ آلریډی اشتل دی. د محمد عامر اوس بورډ دونه نه دی لکه تاسو لمخ کې ویډیو کې هم ما ویلي دي چې کلاډی د بورډ محتاج لري، بورډ د کلاډی محتاج نه دی. اوس پاکستان کرکټ بورډ خو امیر پسې کوړ ته نشي تللی کنه چې په خپو ولا پروزه چې ته ریټایرمنٹ واخله جی، واپس والا ریټایرمنٹ او واپس ټیم ته راشه جی، ځکه ضرورت ولا شته نه. پاکستان کرکټ ټیم کې که تاسو وګورئ بالران ډېر زیات دی، کې سبا دران چې په بینچ ناست دي لکه شانواز دانی په بینچ و، اوس خو خیر هغه داسې پرفارمنس هم نه شو کړی، حسنین له چانس نه ملاوي دو، ځکه پاکستان کرکټ ټیم کې پلینګ 11 کې ته درې څلور بالران فاست لوبولی شي، ای کې به ته یو الراونډر هم لوبې چې تا سره بیټنګ هم کولی شي. نو پاکستان سره حسن علي هم په بینچ و جی، نسیم شاب او حارث روف او شاهین افریدی دا درې بالران فاست بالران و جی. نو د محمد عامر چانس پکې جوړېدو نه، او بل د پاکستان کرکټ بورډ یا د پاکستان کرکټ ټیم محمد عامر ته ضرورت نه راتلو، ځکه بالنګ دومره کمزور نو. د پاکستان کرکټ ټیم په 2021 ورلد کپ کې، په 2020 په 2022 ورلد کپ کې که تاسو کتلی نو پاکستان ډېر ښه بالنګ کړی. پاکستانی بالران چې کوم حارث روف، شاهین افریدی، نسیم شاه، لکه دوی خراب پرفارمنس کړی نو بیا مې وی چې یار عامر وی نو خبه و. نو دوی عامر نوم چې ځکه نشتو چې د درې واړو بالران چې کوم فاسټ دوی ډېر ښه بالنګ کولو جی. دین علاوه نور فاس بالران هم چې له چانس نه ملي، تاسو له موي حسن علي په بینچو، شانواز دانی په بینچ باندې، او حسنین په بینچو چې له چانس نه ملي، روجي ځکه لري درې بالرانو خباله کول. نو د محمد عامر ضرورت پکې راتلو هم نه. نو غلطي محمد عامر کړی ده که تاسو سره کوچ شاید افریدي ولا ویلی هم په یو ویډیو کې چې هر کلاډي سره کله نه کړه د بورډ سره ناسه مسایل راځي، نو کلاډي نه دي په کار چې هغه ریټایرمنټ اعلان والی که په دغه کوچینګ کې مطلب ستا وکاریو نه سره نه لګي، د میزبا سره نه لګي، نو تا ولې خپل کیریر ختمولو، تا ولې د ریټایرمنټ اعلان کولو، دای به بدل شي داسې وي. زما هم څه کوچ زو چې سره باندې لګي، نو ما به سکړو، ما به ریټایرمنټ اعلان کولو. د ویرات کولی خپل کوچ او کم کوچ نومي عثمان ایر دغه خپل کوچ سره نه لګي، چون یو بل سره به خبرې نه کولی. نو ویرات کولی د څه کړي، هغه به ریټایرمنټ اعلان کولو نه جی، چې یو پلیئر او هغه لا پته چې زه پرفارمنس ټیم لور کوم او د ټیم مال ضرورت ته، نو هغه نه دی په کار چې ریټایرمنټ اعلان وکړي. چې ریټایرمنټ اعلان دی وکړو نو بیا ته د ټیم ته راتلو واپس راتلو خوبونه دې ختم کا، چې ځکه زه به ټیم ته درشم، او مطلب زبب او بیا پرفارمنس هم ستا دغه رنګي وي، داسې آؤټسټینډنګ پرفارمنس نه وي چې ته پی سی بی امپریس کې ایو تا واپس واخلی جی. د پی سی بی خو سم تا اخلي، پی سی بی خو ګوره نجم سیټی چې راغو هغه ول صفو وي پرفارمنس په بیس باندې بای پرفارمنس شو کرا د ټیم لجی. نو دره محمد عامر حواله سره یو شاډو غونت ویډیو، د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ، یونت خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. والسلام.